د لوی اختر وروسته له پاکستانه د افغان کډوالو دراستنې دوه لړۍ ته پخوانو رحم تیزه شوې ده. د ولایتي چارواکو په خبره هر ورځ په نورمال ډول وسو کورنۍ د تورخم له لارې خپل هیواد ته راستنېږي. د تورخم په خارګوټي کې تازه راستنې شوي کډوال وایي خوښ دي چې خپل هیواد ته راستنېږي، خو په خبره یې د سرپناه نشتون او د بچو تعلیمي مهمې ستونزې دي چې دوی ورته له وړاندې نه په اندېښنه کې دي. څیاغه خلک چې کوم کارونه لري هغه لپاره دفتر الته زیات کی او هغه تا مشکلات زر حل کی او بیکاره خلک چې کوم دي هغه مشکلات یو خو پیسې هغه ته نشته ده او د کاري په اړه کې اقتصادي کمزوري وي، خصوصا بیا دغه سید کلمون غوندي چې بیکاره راغلو او پیسې را سره هم نه وي، د لارې کرایه هم نشته، نو موږ نه دی افغانستان حکومت نه خصوصا د مهاجرینو د اسد نه دا غوښتنه ده چې د بیکارو خلکو سره کومک وکړي او ورته مځکې ورکړي او د بچو لپاره د تعلیم زمینه برابره. پیدا شو پاکستان کې څه وی ده پاسپورټ باندې دو راتلو او کارټونه هم نه لرل او اوس راغلو په تورخم کې دغه فورمې مونږ ته راکړې، حکومت نه دا غواړو چې مونږ ځمکه او جایداد او هغه نه لرو، مونږ ته یو نمره هغه راکړي د ننګرهار ولایت وینا تاولا خوګیانه د کډوالو دغه اندېښنې پر ځای ګڼي او وایي د دې اندېښنو د لمنځه وړلو په موخه د ننګرهار والي سلیم خان کندوزي د سه شمې په ورځ د کډوالو چارو وزیر سره ناسته وکړه. نوموړی وایي دوی پرېکړې ته ورسېدل چې په نږدې وخت کې به د کډوالو د سرپناه او د دوی د اولادونو لپاره تعلیم ستونزه اواره کړي. یو د دوی د استوګنې ځای دپاره د یا د سرپناه ستونزه، دوهم د زده کوونکو د ښوونځیو ستونزه، او په درېیم قدم کې د غیر ثبت شوو کورنیو سره د مرستو ستونزه. دغه درې ستونزې نن د کډوالو چارو وزیر سره د ننګرهار والي شریکې کړې. پریکړه وشوه چې د راتلونکو څو ورځو په ترڅ کې به په کوټ او بیسودو ولسوالۍ کې د کډوالو کورنیو لپاره د خارګوټو د ډیزاین چاري یا لومړنۍ چاري پیل شي. د خوګیانی په خبره هغه کورنۍ چې نه دي راجستر شوي د هغوی سره د مرستې لپاره 15 میلیونه ډالر منظور شوي او د 30 میلیونه افغانۍ وړاندیز مرکزی حکومت ته شوی تر څو د کډوالو ستونزې ورسره حل شي. د ویلو د پلسګونو کورنۍ چې په دې وروستیو کې له پاکستانه راکړه شوي یو شمېر په شیخ مصری کمپ کې او ځینې نورې بیا د لغمان په ګمبیري دښته کې د شنه اسمان لاندې ژوند کوي.